یو سړی چې تازه واده شوی او هغه خپلې ښځې سره کوم داسې کار وکړو، ځکه چې د ده عمر زیات او د ښځې عمر یې کم و، نو کله چې ده واده وکړو ده بیا خپلې ښځې سره داسې څه کار وکړو چې ښځه یې ورته حیرانه وه او ښځې ورته بیا ډېرې ستغې سپورې خبرې وکړلې. دې سړي باره کې داسې واقعه وه چې د ده عمر ډېر زیات و او د ټول عمر په دې سوچونو فکرونو تېر کړی و چې ماته په کوم ځای کې ښه خاندان او ښه ښځه میلو شي. اخره کې په یو ځای کې د ده یو جینۍ خوښه شوه چې دوی کله رشته ورولېږله، نو هغوی هغه رشته ومنله. کله چې رشته ومنل شوله او دوی په دغه خبره باندې راضي شول، نو دا سړی هم ډېر زیات خوشحاله او واده وشو. د واده کولو سره سره بیا داسې وشول چې دا سړی به د ځوانانو په محفل کې کېناستو او د ځوانانو په صحبت کې به د ناسته کوله، چې په دې سره دا ډېر زیات خوشحاله او کله به چې دا کور ته راتلو د دوی په کور سره یو لنډۍ غوندې دیوالو دې سړی به د هغې نه اوچت ټوپ وهلو او خپل کور ته به ځان رارسولو. کله چې د ده ملګري خبر شول د دې سړي، نو د هغوی خو عمر زیات و، ځکه چې د ده عمر هم زیات و، او دا یو ورځ په لاره کې ونیولو ورته ویل چې موږ سره لاړ شه ګپ شپ لګوو. که څه هم ده ورته ډېر وویل چې زه نشم تلی تاسو سره، خو بیا هم هغوی مجبوره کړو، ورته ویل چې موږ سره به ځئ. کله چې دا د هغوی سره لاړو کېناستو ګپ شپ یې لګولو، نو په دې دوران کې یو سړي د خپلو خپو نه فریاد کولو، ویل یې چې خپې مې ډېر زیات درد کوي او د ګوټنو نه ختم یم. دویم پکې وویل چې زه خو مونځ هم په ناسته کوم، په کرسۍ باندې کوم، ځکه چې زه په ولاړه باندې مونځ هم نشم کولی او بس زندګي له روانه ده ختمه شوه. بل پکې وویل چې ماته د شوګر بیماری هم ده او زه د دې د لاسه ډېر زیات کړیږم. یو بل هم پکې داسې خبرې وکړلې چې د دې نوي واده کړي زړه یې مات کو. نو چې کله دا بیا کور ته راغی، دیوال ته چې وکتل نو دیوال ورته ډېر لوی ښکارېدلو، نو ښځې ته یې دروازه وټکوله. ښځې چې ورته ورکولاو کو، نو سړی په زنګېدلو قدمونو کور ته راننوتو. ښځې ورته وویل چې تا ته ما نه ویل چې ته د ځوانانو په محفل کې ناسته کوه، چې ته د بوډاګانو په محفل کې ناسته کوې نو دغسې به ستا حوصله ماتېږي. نو قدرمنو، د دې ویډیو او د پیغام مقصد دا و چې هر کله هم تاسو داسې خلکو سره ناسته پاسته کوئ چې د هغوی سوچ او ذهن مثبت وي. داسې خلکو سره ناسته پاسته مه کوئ چې د هغوی ذهن منفی وي او هغوی تاسو ته منفی خبرې کوي، نو په دې سره به ستاسو په اعصابو باندې ډېره زیاته بوج راځي او تاسو به ډېر زیات پریشانه کیږئ.